هغې ویل بې خودکشۍ نه بله لاره نشته، پښتون وطن کې عشقۍ نه بله لاره نشته. هغې ویل بې خودکشۍ نه بله لاره نشته، پښتون وطن کې عشقۍ نه بله لاره نشته. پلار مې بوډاله ورکوي د ډېر دولت بدل کې، پلار مې بوډاله ورکوي د ډېر دولت بدل کې، ځان پې خلاصوي د غریبۍ نه بله لاره نشته. ډېر ښه شعر دی یاره دا بیا. پلار مې بوډاله ورکوي د ډېر دولت بدل کې، ځان پې خلاصوي د غریبۍ نه بله لاره نشته. او د دې وطن د انقلاب زلمو ته دا ووایئ، د دې وطن د انقلاب زلمو ته دا ووایئ، د دې وطن د ازادۍ نه بله لاره نشته. او دوزخ ورله جوړ شوی دی الله رسول به مني، دوزخ ورله جوړ شوی دی الله رسول به مني، انسان سره د بندګۍ نه بله لاره نشته. او وصال دې غواړم خو درتلی نشم وزر مې نشته، وصال دې غواړم درتلی نشم وزر مې نشته، ستاسو کوټې ته کور سیړۍ نه بله لاره نشته. او وصال دې غواړم خو درتلی نشم وزر مې نشته، ستاسو کوټې ته کور سیړۍ نه بله لاره نشته. او ځان که وباسې نو دوه لارې یو جانان دی یو جام، ځان که وباسې نو دوه لارې یو جانان دی یو جام، د ژوند ستړوالې ستومانۍ نه بله لاره نشته. او د دوه کالو ماشوم دی که د یو دی دهشتګرد دی، د دوه کالو ماشوم دی که د یو دی دهشتګرد دی، ځکه خو وایي بمبارۍ نه بله لاره نشته. او د اوده قام راویښولو یو کولو لره، د اوده قام راویښولو یو کولو لره، سمې خاکساره شاعرۍ نه بله لاره نشته. بل غزل دی چې اورولې چې په زړه کې احترام سړی ساتي، اورولې چې په زړه کې احترام سړی ساتي، بیا یو چا باندې نظر ولې مدام سړی ساتي. ویل مې چې منیت درته حرم په شانتې پاک دی، دا فطرت ته محبت دی چې بدنام سړی ساتي. ویل مې چې منیت درته حرم په شانتې پاک دی، دا فطرت د محبت دی چې بدنام سړی ساتي. د لږو بې شرمیانو نه پښتو سړی کې منه، د لږو بې شرمیانو نه پښتو سړی کې منه، د ډېرو بې شرمیانو نه اسلام سړی ساتي. او زمونږ داسې هیواد دی پاک الله ته مې توبه ده، زمونږ داسې هیواد دی پاک الله ته مې توبه ده، یا یې مړ کې ځان ته خلاص کې یا غلام سړی ساتي. او هغه د واده شوي ښکارېدی لیونی شوی، هغه د واده شوي ښکارېدی لیونی شوی، د بلهام الدین خوښه دا یو بام سړی ساتي. او قام د بې غیرته یو سړی ساتلی نشي، قام د بې غیرته یو سړی ساتلی نشي، کم په یو سرتن تنها چې پوره قام سړی ساتي. او نقاب چې غزار نه کوي پیغلو خپل مخونه پټ کوي، نقاب چې غزار نه کوي پیغلو خپل مخونه پټ کوي، تاسو سره زر یې سپین زر خو کلی عام سړی ساتي. او خاکسار وایي د لاس سلام که وخت د تېروتلی، خاکسار وایي د لاس سلام که وخت د تېروتلی، خو د سترګو سره سترګو کې سلام سړی ساتي. بل یو غزل چې ډرامه د بې امني هدایتکار یو سړی دی، سیرې کوي د بیلې خو پنکار یو سړی دی، د امن په نوم څومره چې سندرې د نفرت دي، لیکوال کوي بدل دی موسیقار یو سړی دی. د هیواد په کور کې اوسې څلور وروڼه مشترک، درې نور ښه بختور دي خو بس خوار یو سړی دی. او خاموشه تماشبین یو چې دی مړ شو ماته خیر دی، بدبخته پښتونخوا د وار په وار یو سړی دی. او جنګ اووي بې امنۍ ته امن پرېږده و چې راشي، په تمه یو سړی په انتظار یو سړی دی. او دا ښار یې ناپورسان دی، سړي خوري سړي خواره دي، غصه یو سړی دی هم قار یو سړی دی. خبره کړي د جنګ سزا یې نش ګناه یې نشته، خبره کړي د جنګ سزا یې نش ګناه یې نشته، خبره کړي د امن ګناهګار یو سړی دی. او هغه بل ته واده شوه د څلورو بچو مور شوه، هغه بل ته واده شوه د څلورو بچو مور شوه، لا اوس هم په یادونو کې خمار یو سړی دی. او نامه د خاکسار د زړه علاج ممکن نه دی، ویشتلی د شنو سترګو په ګزار یو سړی دی. بل غزل دی چې دا نغمې د ازادۍ ټولې دروغ دي، ټولې دروغ دي، ترانې چې څومره وایي ټولې دروغ دي، که رښتیا دي نو بس دا چې غلامان یو او قصې د خپلواکۍ ټولې دروغ دي. دا سړی دې تر مطلبه ګوره یار دی او وعدې د یارۍ ټولې دروغ دي.
دا زما په سر چې تا ته سپارې وای یقین وکړه لیونۍ ټولې دروغ دي او ستا لوزونه ستا وعدې او ستا خبرې ستا قسمونه ستا زارۍ ټولې دروغ دي او دا مینه د پیریان ورباندې نشته دا مینه د پیریان ورباندې نشته دا غوټې او ساډوبۍ ټولې دروغ دي او خکېده خو په نصیب دی محنت نه دي خکېده په مزدورۍ ټولې دروغ دي او هغه ژوند هغه مستی خاکسار دی مني دلته خوند دلته شوخۍ ټولې دروغ دي بل یو غزل دی چې په پټه دی هو ناخلي کلیام دی هو څوک ناخلي زړګي په پټه دی هو ناخلي کلیام دی هو څوک ناخلي زړګي بې قیمته په نیلام دی هو څوک ناخلي نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وی د یو جنۍ نامه په خوله مدام دی هو څوک ناخلي او چې نیت د ظلمونو د زیاتو وي تر د مرګه بیا حج له دی هو نزي او احرام دی هو څوک ناخلي کوي په ملنخویو د سلام کې مخکېوالی د بعضو خلکو خو سلام دی هو څوک ناخلي او ثواب اړخ ته تللو کې د خپو پروا دی نه کوي ګناه اړخ ته تللو کې یو ګام دی هو څوک ناخلي او وطن دا خو مونږ به مجرمان شو او پدار شو دا د ټولو شاعرانو ته ډاله وي وطن دا خو مونږ به مجرمان شو او پدار شو وطن محبت کې خو الزام دی هو څوک ناخلي او خیری دی که آزار دی یو وخو بې معنی نه دي سحر دی هو څوک ناخلي او ماښام دی هو څوک ناخلي او ساقي مې غزل واورېد و خندا کې دا ووې خاکساره چې خاکسار شي نو بیا جام دی هو څوک ناخلي بل غزل دی چې د دې نه پس بیا به دوه نظمونه درته یم نن تاسو اول ما تاسو ما واورئ نو ځکه ډېر لګی که نه اواز مې پوښ شوی بعضې ښکلو ته زاري وي مرګ نه تېره زاری وی مرګ نه تیرا بازی عشقی وی مرګ نه تیرا نن ویلې ما که هیر زه د بل شوم خیر که تا ته زندگی وی مرګ نه تیرا د مالدار سړي پیری هم یو ځواني وي د غریب سړي ځواني وي مرګ نه تیرا او د آسیې په لاس میخونه لږ رایاد کا د پیرون نه ازادي وي مرګ نه تیرا او په وطن کې مزدوري هم یو نعمت دی د سعودي مسافري وي مرګ نه تیرا او بعضې وخت کې مرګ پرده وي سړی خلاص شي بعضې بیماري وي مرګ نه تیرا او بعضې شاعران وي ځواني مرګه بعضې شاعري وي مرګ نه تیرا او بې جانانه د خزان شپه زنکدن وي بې جانانه ورځ سپرلي وي مرګ نه تیرا او چې د وینې سره جوړه په سور څادر کې په خاکسار بیا سړی وي مرګ نه تیرا بل غزل دی چې محبت ته یې زړه کېږي خو یېرېږي که هر څومره رالویږي خو یېرېږي داسې نه ده چې په ما مینه نه ده سمه ما پسې خورېږي خو یېرېږي او ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه دلته هر سړی پوهېږي خو یېرېږي او ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه دلته هر سړی پوهېږي خو یېرېږي خوار غریب دی او کوټه یې د خاورو ډېر باران ته خوشحالېږي خو یېرېږي او خوار غریب دی او کوټه یې د خاورو ډېر باران ته خوشحالېږي خو یېرېږي په منبر باندې د امن غزل وایي کوږ ملا کله سمیږي خو یېرېږي او په منبر باندې د امن غزل وایي کوږ ملا کله سمیږي خو یېرېږي او په بدماشي پښتنخوا کې دا ستوګنه په ځوانۍ مې مور نازېږي خو یېرېږي او چا وجلی چې دی هغه منافقه جنازه کې ودرېږي خو یېرېږي او ستا خاکسار خو د حساب کتاب غم وخوړ د مرګه نه یېرېږي خو یېرېږي بل نظم دی چې سپین بیرغ په لاس د باتورانو ژوند تمام بشي زار د پښتون قام بشي توره د خوشحال بشي او روح د ګیلمن بشي یو منظور پښتن بشي په خاوره قام مین یو څو زلمي د دې وطن بشي پیغلې د میون بشي سر به د قام چوت کړي خو سرونه یې نیلام بشي زار د پښتون قام بشي ته په کور کې سمله چرته خوب دی رور خراب بشي ژوند دی په عذاب بشي دلته لا ځوانان شته هر ظالم ته په جواب بشي مړه په انقلاب بشي دا کېدلی نشي چې غلام ابن غلام بشي زار د پښتون قام بشي کربه د ګلونو د لونګ بشي د بنګ بشي دا ټوپکې زنګ بشي وطن شمله بشي پوه چرته لنګ بشي ختم چرته جنگ بشي هیواد کې د خیبر د پنجاب غونته مقام بشي زار د پښتون قام بشي دا کېدلی نشي چې د یری نه ګیدړ بشي رنګ چرته زیړ بشي ستا خاکسار خو وړ دی په ناحقه باندې پړ بشي څه بشي خو مړ بشي ورک بشي پناه بشي ګمنام بشي بدنام بشي زار د پښتون قام بشي وایي که شمله ده که څادر دی نو د جنګ په اور کې سوی چرته دا مو اورېدلي دي چې لنګ په اور کې سوی
که شمله د که صادر دی نو د جنگ په اور کې سوی چرته دا مو اورېدلی دي چې لنګ په اور کې سوی د دیر سوات نه لوګي خیجې پېښور په اور کې سوی باجوړ بنویره دي اشنغر په اور کې سوی زماګل وزیرستان هم سمغر په اور کې سوی د بارودو شنه لوګي د ټول خیبر په اور کې سوی او دا سیب چې نن غوسه د خبرې چې دا ولې په اواز د انقلاب کې د ډالر په اور کې سوی او د لاهور رامنډې کې یو چپل په اور کې سوی چې پښتون چرته اوسېږي سو زل په اور کې سوی که بدبخت پښتونخوا د کابل په اور کې سوی هر یو کلی هر یو کور هر ځنګل په اور کې سوی یو منګز بریتونه ګرځي بل منګز ګیره روان دی په شان سپین د پارمي چرقام متل په اور کې سوی بې خلک د هجوم په اور کې سوی لګېدلې په مرمۍ دی یو ماشوم په اور کې سوی ستاسو لاس ظالمانو هر مظلوم په اور کې سوی ملا هم وطن وران کړی او تا هم په اور کې سوی خو چې اورې نامعلومو سړی مړ کو سړی وسو چرته دا مو اورېدلي نامعلوم په اور کې سوی پنکاران ډیر قتل شوي او رباب په اور کې سوی هم مسکول هم مدرسه هم محراب په اور کې سوی هم حدیث هم قرآن هم کتاب په اور کې سوی تاسو دواړه مجرمان یې اقام خراب په اور کې سوی په دوزخ د بې امنۍ کې پښتونخوا خاکساره سوځي چرته دا مو اورېدلي چې پنجاب په اور کې سوی غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل